د امر الله صالح اختر د انتخاباتو کمیسیون ته صالح وای زمونږ څلور سلنه رای ورکې دي. د هغه برخلیک باید معلوم شي. درنو لیدونکو او مینوالو السلام علیکم وخت مو پخیر. د دولت جوړونکو ټاکنیز ټیم لمړی مرستیال امر الله صالح وای چې مونږ 55 سلنه رای ترلاسه کړې دي، خو اوس په کې څلور سلنه رای ورکې دي. هغه وای چې په ننګرهار کې زمونږ 9000 رای ورک شوې دي، او تر څو چې دغه رای برخلیک نوي معلوم شوی دوی د یاد ولایت لمړنۍ پایلې نه مني. د ولسمشر غنی په مشرۍ د دولت جوړونکو ټاکنیز ټیم لمړی مرستیال امر الله صالح نن په کابل کې خبري غونډو ته خبرو کې وویل. هغه وویل چې یو شمېر نوماندان چې پر ټاکنو باور نلری هغوی د ملي مشارکت تر سرلیک لاندې د حکومت جوړولو وړاندیزونه کوي. هغه وویل چې دا هغه څه دي چې د افغانستان دښمنان او پاکستاني غواړي. هغه وویل چې افغانان به هیڅ چاته هم د دې کار اجازه ورنه کړي. نوموړي وویل چې په ټاکنو شکایتونو کمیسیون کې د 6000 شکایتونه ثبت کړي دي. هغه زیاته کړه چې یو شمېر خلک هڅه کوي چې ټاکنې بدنامې کړي، خو په خپلو په دې شومو هدفونو کې به بریالي نه شي. د یادولو ده چې د عبدالله په مشرۍ د ثبات او همپالنې ټاکنیز ټیم هم د ولسمشریزو ټاکنو د وروستیو پایلو اعلان له منلو انکار کړی دی، او وایي چې 300000 رایې دي باطل کړي او غوښتنه یې کړې ده د هغې برخلیک باید معلوم شي. ملګرو راځئ چې امر الله صالح د خبرو مهم ټکي دلته واورئ چې ولې دی غوسه شو او څه یې وویل. د نتایجو اعلان سره سم ټول په یوه خلو غنی باندې نیوکې شروع کړې. وایي چې ده غلطي کړې، خو اصلا غلطي هغوی کړې ده. غنی هم د چا نه کم نه ده، داسې یو شخص ورسره ده چې د ټولو ته کافي ده. ملګرو امر الله صالح نور حوصله ختمه شوه، اخر یې هم خوله خلاصه کړه. دې ته وایي بیابي زنده باد امر الله صالح. ملګرو عبدالله نه نیولې تر اخره پورې یو یې هم نه ده پرېښودلی. ویلې وګورئ چې د موره یو دغه غلو ته څه وویل. افغانستان په تیرو ولسمشرۍ ټاکنو کې د دولت جوړونکي ټاکنډلې لومړی مرستیال امر الله صالح وایي هغه تش په نامه اپوزیسیون چې د ټاکنو بهیر بدنامه کوي او عامه خلک سرګردانه کوي په اصل کې د خپلو شخصي ګټو په غم کې دي. نوموړي وویل د ټاکنو د بهیر د مخالفینو کې اکثریت داسې کسان دي چې له دولت نه امتیاز اخلي او د ساتونکو معاشونه د دولت له بودیجې ورکول کېږي. ښاغلی صالح زیاته کړه دا کسان د ولس نه بلکې د خپلو امتیازاتو په غم کې دي چې حسینه ورباندې بند شي. د دولت جوړونکي ډلې لومړی مرستیال د ټاکنو د لومړنیو پایلو په اړه خپلو ځینو شکایتونه هم اشاره وکړه. نوموړي وویل شاوخوا 6000 هغه رای چې مخالفې ډلې باطلې بولي په اصل کې د درملاک شرکت لخوا د تفتیش یا څارنې وړ بلل شوي دي. د دوی ادعا وکړه چې کمیسیون دې د رای برخلیک نه دی معلوم کړی او دا رای ورکړی دی، خو دولت جوړونکي ډلې په دې اړه سپیناوی غواړي. نوموړي همداراز زیاته کړه چې د دوی خپل اټکل او ارزونې له مخې د دولت جوړونکي ډلې د رایو سلنه 55 ده، او که سمه څېړنه وشي نو د دوی ترلاسه کړې رایې به 4 سلنه نورې هم ډېرې شي. نوموړي وویل په ننګرهار ولایت کې کابو 9000 رایې داسې دي چې په ولایتي بایومیټري آلو کې ثبت شوي دي، خو مرکزي سیستم ته نه دي اچول شوي. د امر الله صالح په وینا تر هغې چې د دغو 9000 رایې برخلیک نوي معلوم شوی مونږ ته د ننګرهار ولایت لومړنۍ پایلې د منلو نه دي. ښاغلی صالح پرته له دې چې د چا نوم واخلي تور پورې کړ چې د ټاکنیزو شکایتونو د کمیسیون یوې غړې پرته له دې چې د کوم اسناد ولري په ویش ولایتونو کې د رایو د تفتیش بهیر په اړه بې ځایه نیوکې کوي. نوموړي وویل دا کس د پر فیسبوک د خپلې مشهورتیا لپاره د ټول ولس له سیاسي او اقتصادي برخلیک سره لوبې کوي. ښاغلی صالح د ثبات او همپالنې ډلې پر مشرتابه له دې کبله سخت نیوکه وکړه چې په خپل یوې خبري ناسته کې د دولت جوړونکي ډلې مشرتابه لپاره د ښاغلی صالح په وینا نامناسبه ژبه کارولې وه. د تیر یک شمې په ورځ د لومړنیو پایلو له اعلان وروسته لومړی محمد اشرف غنی خپلو پلویانو ته وینا وکړه. څو شېبې وروسته عبدالله د خپلو پلویانو ترمنځ راڅرګند شو او د محمد اشرف غنی د وینا په اړه د قرآن هغه آیت ته اشاره وکړه چې پکې د خره غږ ته اشاره شوې ده. ښاغلی صالح وویل له دا ډول کنځلو معلومیږي چې د ثبات او همپالنې ډلې په ژور خفګان یا ډیپریشن اخته ده او درملنه یې هم ناشونې ده. امر الله صالح د ولسمشرۍ ټاکنو پر نورو نوماندانو هم نیوکه وکړه.
چې رای نه دی ترلاسه کړی خو اوس د نرمۍ کودتار لارې غواړي چې موقت حکومت جوړ کړي. نوموړي وویل ځینو نوماندانو یو شمیر مهم کسانو له ټاکنو وړاندې د دې پروسې د ناکامولو یا بدنامولو هڅې پیل کړې وې او په دې کار سره د طالبانو او ایسای اجنډا پر مخ بیوله. ښاغلی سالی وویل د ټاکنو خپل پایلې معلومې دي او ځینو کسانو باید د خلکو سره برخلیک سره د لوبې کولو پر ځای باید لوبې اصول ومني، ځکه د دې ډیموکراتیک بهیر اصل ګټونکي عام خلک دي. د افغانستان د ولسمشرۍ ټاکنو لومړنۍ پایلې د تیر یکشنبې پر ورځ اعلان شوې، خو له اعلان سملاسي وروسته یو شمېر نوماندانو د دې پایلو له منلو انکار وکړ او د درالۍ ادعاوې وکړې. د لومړنیو پایلو له مخې محمد اشرف غنی 50.43% رای ترلاسه کړي دي او په دویم ځای کې عبدالله عبدالله 9.25% رای لري. په نورو 11 نوماندانو کې یو هم تر 10% رای نه دي ګټلې او د افغانستان د ټاکنو خپلواک کمیسیون اعلان کړی چې دا 11 نوماندان به اوس نغدي جریمه کیږي. پرون چهارشنبه د ټاکنو د لومړنیو پایلو په اړه د شکایتونو د ثبتولو وروستۍ ورځ وه. د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون ویلي وو چې تر دې دمه زرګونه شکایتونه ورسره ثبت شوي دي. درنو لیدونکو، که چیرې غواړئ چې ورته تازه او مهمو پیښو څخه ځان ډېر په لنډو او ژر خبر کړئ، زمون چینل د سره ضرور سبسکرایب کړئ او ویډیو د سره حتما لایک کړئ. مننه له توجه نه مو.